Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum student. Welcome to my channel Chemistry with Hassan. Students, من چې کوم دین تاسو ته د کلاس 9 chemistry چې کومه chemistry دا start کوم او په دې کې د دې نه مخکې ما لیکچر اپلوډ کړی وی خو یې کې ما دا فرست چې کوم پیجز وو یعنی په فرست نمبر چپټر کې چې کوم ټاپکس وو دا ما سې نو ډیسکس کړی یعنی دا ما بالکل ډیسکس کړی نو نن چې کوم دین راځو د بیسیک نه سٹارټلو چې په پیج نمبر 6 باندې موږ سره ټاپک دی بیسیک ډیفینیشن سټوډنټس کومه وګورو کنه تاسو ته په فرست نمبر بیسیک ډیفینیشن کې وایي چې all the things present around us in the universe are made up of matter ټول سيزونه چې په یونیورس کې پریزنت دي کنه غیر چا پر زموږ نه کم سيزونه دي حتی کې یونیورس هم دام چې کوم د موږ سره د میټر نه جوړ دي نو د میټر ډیفینیشن دی دا څه کړی دی چې میټر موږ سره هر هغه څه دی چې anything that has mass and occupies space هر هغه څه چې وزن لري او ځای نیسي هغه ته موږ میټر وایو او دا کوم کوانټیټي چې په دې میټر کې موجود ده کنه دې ته ویل شي ماس نو موږ دا لیدې شو چې هر یو څیز په یونیورس کې چې کوم دی دا د میټر نه جوړ دی بیکاز they have masses ځکه چې د وزن هم دی and occupy volumes ځای هم نیسي کو تاسو ګورئ کائنات کې هر یو څیز د میټر نه جوړ دی د دې ډیفینیشن نه کائنات کې یو څیز هم نشي پاتې کېدی نو د دې یو خاص والیوم هم دی او خاص ماسز هم دی دین علاوه چې کوم دی نو مونږه یو څو اگزامپل چې کوم دی نو مونږ کتلی شو چې کوم خوراک مونږ خورو دا د میټر نه جوړ دی چې کومې اوبه څکو دا د میټر نه جوړې دي دا میټر دی او چې کوم ایر مونږه برید کوو یعنی انهیل کوو دا هم چې کوم دی نو مونږ سره میټر دی انسان په خپله هم میټر دی مین همسلف از میټر نو مونږ دا ویلی شو چې هر یو څیز د میټر نه جوړ دی اوس چې کوم دی دا میټر د کوم څیز نه جوړ دی که نه ا پیس اف میټر ان ا فیور فارم از کالډ سبسټنس نو دې ته مونږ ویلی شو سبسټنس یعنی میټر چې د کوم څیز نه جوړ دی دې ته مونږ څه ویلی شو سبسټنس سیده نو پیور واټر از ایگزامپل اف سبسټنس مونږ خالص اوبه راوالو H2O دا چې کوم دی نو مونږ سره څه دی میټر دی او د خاص کمپوزیشن دی د خاص پراپرټیز دی ټیک شو او ټول میټیریل چې کوم دی موږ ډیوایډ کړي دي په پیور سبسټنس کې یعنی ایلیمنټس کمپاوند دا پیور سبسټنس دی اینڈ ام پیور سبسټنس موږ سره میکسچر دی نو راځو د بیسیک سکیچ طرف ته تاسو ته یو ډایګرام شو کړی دی دا ډېر امپورټنٹ ډایګرام دی که څوک به پوهیږي نو ظاهره خبره ده ویډیو سکیپ کې او که څوک نه پوهیږي چې ایکسپلین کوم وګوره فرست ون دی لیکلی میټر میټر چې کوم دی که نه د دوه ټایپس دي یو میکسچر دی یو پیور سبسټنس دی نو د پیور سبسټنس چې کوم دی نو موږ سره د دې چې کوم پراپرټي او کمپوزیشن دی دا خاص دی مطلب د خپل کمپوزیشن او د خپل پراپرټیز نو یې څه ورته لیکلی چې او د خپل کمپوزیشن او پراپرټیز دي خو د میکسچر چې کوم دی نو موږ سره نشته مطلب خاوره اوبه دا څیزونه میکسچر دي په دې کې آی ډونټ نو داسې نور څیزونه مکس کېږي د دې کمپوزیشن فکس نه او نه د پراپرټي چې کوم دی نو موږ سره فکس وي د چا د میکسچر دې نه علاوه چې کوم دی نو موږ دا کتلی شو چې میکسچر کې موږ سره ټو ټایپس دي یو دا چې هوموجینس میکسچر چې کوم چې دوه څیزونه مکس شي او هغې خپل پراپرټي نه لاس کوي مطلب دا دی چې اگزامپل موږ اوبو کې مالګه مکس کو نو که تاسو وګورئ د اوبو کلر هم د مالګې مکس کېدلو نه مخکې هم سیم او چې کله مکس شوه نو هم چې کوم دی نو برقرار مطلب څه چینجز پکې رانغلل کمپلیټلی پکې ډیزالو شو مالګه نو دې ته وایي هوموجینس میکسچر او ځینې څیزونه اوبو کې موږ شګه مکس کو کاڼي واچو ټیک شو داسې نور ډفرنټ ټایپس اف څیزونه موږ مکس کو نو دا ټول چې کوم دی موږ سره هیټروجینس میکسچر کې راځي دې علاوه چې کوم دی موږ سره پیور سبسټنس او زه به دا ووایم چې مونږ پیور سبسټنس یعنی ایلیمنٹ دا مونږه نور نشو سمپلیفای کولی او کمپاوند چې کوم دی نو دا سمپلیفای کیږي ټیک شو دا چې کوم دی نو موږ سره په پیج نمبر 6 باندې موږ سره یو بیسیک یو څو خبرې وي او دا مې در سره ډسکس کړي که څه کوېشن وي نو تاسو ماته کمنټ سیکشن کې ویلی شئ السلام علیکم